سلامونه می واخلې نیک هری می ومنې صابر جان یما او چکل هم د خیر خبر را رسی چکل هم د خوشاله خبر را رسی چکل هم د امن خبر را رسی صابر جان بس تاسو په مخ کې لازم راځي او تاسو خدمت کې به دغه پروګرام لازم راوړي نن په دارالعلوم افضلیه کې ولاړم مفتی عتیق الله صاحب را سره ولاړ دی د دې په مدرسه کې ډیر زبردست د ختم نبوت پروګرام شروع دی نو مفتی صاحب ته په دې باندې مبارکباد هم وی مځکه چې په دومره مصروف جون کې داسې خسته پروګرامونو دپاره وخت اوخکل زه وایم چې دا د دې دپاره د اعزاز نه کم نه دی قدرمند کو مفتی صاحب ته په خیراله ما السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب تاسو دومره لوی پر نور وقار او دا خسته تقریب جوړ کړی دی مقصد راته بیان کړئ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مقصد خو واضح دی او مقصد خو ښکار دی چې دا د نبی مکرم امام الانبیاء سید الانبیاء احمد مجتبی مشفق اعظم د لوی او د عظیم عظیم پیغمبر دا وی د ختم نبوت د اغی د رسالت د اغی د شان او د اغی د عظمت په حواله سره دا مقرر دی چونکه ربیع الاول مبارک او مقدس میاشت امن طریقے باندې ان شاء الله د دقه زینب منتشر کیږي او چې کله مدرسې نه گاڑی راغلی دي طالبان میلمانه چې کله الته گاڑی ولاړ دي هغه کې بځي واپس او نور بردي دې نور دې اجازه دی ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم والعشاء ان الانسان لفی حسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظیم صدر جلسہ محترم مفتی مولانا مختار اللہ صاحب حق سے بس کے تمام علماء کرام ددی سپنگیری علاقے سپنگیرو مشرانو امزولو کشرانو دا انتظامیرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا اللہ نا ڈیر شکر گزاریو کہ پر یودا سے مکبان نمونگ یوزیو جلا آقائن امدار دو جہان جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا اغی صفیات بیانے گی دا اللہ تعالیٰ دا وحدانیت بیانے گی او دا علماء پا منز گیو بے شک بے شبی چی دا لمحات دا با دا اللہ دا رضا دا پارا بی او دا با زمان اللہ قبلی عزت مندو دیر انتہائی سخ وقت زمان پا دے معاشرہ کی دا سو اگو رے مسلمان لگیا رے دا مسلمان وی نہ توئے عزیز لگیا دے دا بل عزیز وی نہ توئے رور لگیا دے دا رور وی نہ توئے او بل لخت کافر او گورے چی اغا بل دن من دا صرف یو نوی خبر اکری دا پار استعمالی چی پا مسلمانانو کی تفرق راولی پا مسلمانانو کی بد امنی راولی پا مسلمانانو کی بیچینی راولی او منگا دا پاک کلمہ ویلی دا چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ منگا دے کلمے دا لام دے سمر مسلمانان چیو نو دا منگا دے کلمے دا درس را کئی چی منگ تول یو او دا اللہ بندگانیان یو او دا آقا نامدار دو جہان جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا دن پستا بل نبی نشتا دے چاہ پا دی دنیا باندی را کن کیوی راشی دا دی خبری دا زمانگا پورا یقین دے منگا دا اللہ پا ذات باندی دا یقین ساتو کہ دا عزت او ذلت ورکولو والا آغا پاک ذات دے منگا دا اللہ پا ذات باندی دا یقین ساتو چی دا نفع دا نقصان دا پا ورکولو والا آغا پاک اللہ ذات آغا پاک اللہ ذات دے و اے ایماندارو دا دی وطن مسلمانانو نن کرور دا رور بھی نہ دوئے
عزیز به عزیز می نبوی با وطن که بدم نیلا با وطن که بیچین نیلا با وطن که گره نیلا نو صرف یو دا خبر اتره دا چه مون دا اللہ او دا اللہ دا رسول قانون سید دا پیجندلے صرف هم او ریدلے دے دا علماء دا اصلا پا جماعتونو کی پا مدارسو کی پا جنازگاگانو کی دا صدا دا اللہ او دا اللہ دا رسول قانون بیانے دا صدا دا اللہ وحدت بیانے دا صدا اللہ بقریم جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجون طریقہ بیانے خوب بدقسمتی زمان دا مسلمان آر لالا چی مونگ صرف کلام اللہ در اوری دو پوری مونگ صرف دا اللہ وحدانیت دا اوری دو پوری مونگ صرف دا پیغمبر علیہ السلام سیرت دا اوری دو پوری دا خلا مسلمانی گرن لیلا مسلمانی مونگ صرف دا جماعت دا ندا صفندی گرن لیلا مونگ مسلمانی خبلا با جماعت کی تلاوت گرن لیلا مسلمانی صرف مونگا اللہ دا با جماعت کی دلنا سجدہ گرن لیلا مونگ دا ندا قتلی چی مسلمانی سے شہر ہے دا مسلمان با عزت کے مسلمان سے شہر ہے دا گونڈی با عزت کے مسلمانی سے شہر ہے دا رشتدار با عزت کے مسلمانی سے شہر ہے دا روح دا مال نبزان ساتھی مسلمانی سے شہر ہے دا گونڈی دا مال نبزان ساتھی مسلمانی سے شہر ہے دا پل مسلمان دا مال نبزان ساتھی او دا اختل جن دا اللہ دا رضا دا پارا دا پیغمبر علیہ السلام پا طریقہ باندے دا با دا پل مسلمان دا خیر دا پارا تیرے مونگ دا علماء کرام دا خبر اتر کئی خدا نے زمون دا پختل زان باندے را پر دوچی نم راضی پا زڑکی نم راضی پا عمل کی او نچ کم دے دا خبر مونگ پل ترسو نو دا دے میدان دا مونگ چی دا خبر واقلو یوا دا چی پا دے وطن کی دا لا الہ الا اللہ دا دے دا قیام دا بکا دا بارا دا اللہ او دا اللہ دا رسول دا قانون دا بارا مونگ مسلمانان دا با بخبلو کی تفرقہ نکاو مونگ بطولیو مسلمانان یو دو خبرات را زمان بدا ایمان و یقینی چی اقائنان دار دو جہان جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا دا اللہ تعالی اخری ہاو حق نبی دے درم نمبر دا دا دی میدان نبا مونگ دا خبر او کسنگ زمان بلیزت دران دے پلونگ زمان سنگ اخبل آیا خوالا او خپل خیر تاسو به ان شاء الله موږ د جننا مشغله کړو چې زموږ به ان شاء الله د نن لپس کا کرور سره خفګان دی عزیز سره خفګان دی ګوندی سره هم خفګان دی د الله د رضا لپاره دا کائنات در د جهان د هغه د بشر د خاطره موږ به چې کوم نه یو بل ته عفو در گذر کو او موږ به د دې کلمې دلان نه چې لا اله الا الله محمد رسول الله موږ به ان شاء الله یو مسلمانان یو نعره تکبیر نعره تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم